دلته طالبانو یو مسله روح المانی ذکر کوي، دا ډیره جنجالي مسله هم د طالبانو. ټول امت مسلمه یو طرف ته د امام ابو حنیفه په دې مسله کې بل طرف ته ده. که یو فیصله دې ظاهرا وکړله باطنا نه همغسې ده. او دا مسئله طالبانو روح المانی دلته ذکر کړي د امام ابو حنیفه رحمه الله د خبرې ننګی کړی د طالبانو. دا مسئله طالبانو امام بخاري په احنافو په دې مسله رد کوي، په بخاري کې چې په امام ابو حنیفه رد کوي یوه مسله دغه ده. او دا مسله کې طالبانو صاحبین د امام ابو حنیفه سره ملګري نه دي. هدایه کې چې کله دا مسله مونږ ته راغله طالبانو سک عالم، نو ما ورته ویلې طالبانو ته مې حنفي یم طالبانو خو دا مسله زه نه منم. خوند نه راکوي طالبانو د جمهور امت مسلمه په مذهب دی فتوا اوسي. په هدایې باندې د قندهار یو عالم تیر سوی ده د ارغستان یو حاشیه یې کړې طالبانو په دې مسله یې ردونه کړي دي. دا د جمهور امت مسلمه سره خلاف د طالبانو دا مسله. زه خپله د دې مسلې موافق نه یم طالبانو. هسې به یې لږ درته ووایم طالبانو که نه، دا مسله داسې ده، مثلا یوه ښځه ده د بل چا ښځه ده، ما دعوه پې وکړه میل دا د ما ښځه ده. قاضي راته ویلې وي څه شاهدان لري؟ میل دا 2 شاهدان لرم. شاهدان مې راوستل ورته مې دا ښځه د ما ده. قاضي فیصله وکړله صحیح ده. اوس طالبانو زه څه ده، زه خو پوهېږم چې دا د ما ښځه نه ده مثلا، پوهېږم که نه، خو قاضي خو په ظاهره فیصله وکړه، ظاهر د شرعي باندې. اوس ما ته له دې ښځې سره جمعه کول روا ده؟ ګوره قاضي خو په ظاهره فیصله وکړه، په باطن کې ما ته له دې ښځې سره جمعه جایز. امام تاسې وایي خپل هم ګوره وایي خوند نه درکوي. امام صاحب وایي چې په ظاهر فیصله وسو په باطن کې ما ته اوس چې ده سره جمعه کوم دا زنا نه ده. امام صاحب وایي په ظاهر چې فیصله وسو په باطن کې دا ما جمهور امت مسلمه وایي دا صحیح نه ده. نو اوس زه پوهېږم چې تاسې په دې مسله ډېر نه پوهېږئ، دا چې هدایي کیسې بیا تاسې هلته پرې پوهېږئ. امام بخاري رحمه الله چې په بخاري کې سي طالبانو اکثر ډېر متأخرین حنفي علما هم دا مسله د صاحبینو د جمهورو په مذهب فتوا کوي. دلته ذکر کړې ده طالبانو، ډېره جنجالي مسله ده دا. یسألونک عن الاهله، سوال کوي له تا نه په باره د سپوږمۍ کې چې ولې وړه کوي. ما مخکې په دې بحث کړی، زه باندې که طالب جانه یختې وسو. نو طالبانو دلته 2 خبرې دي، ولې وړه کوي کېږي او غټېږي. یو بل ولی الله چیشته پیدا کړي، سبب وکړه د حکمت، خبره مخکې تیره سوي. ویسألونک عن الاهله قل هي مواقیت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. دا نیکی نه ده چې تاسې راتګ کوئ کوټو ته د شال طرف نه. طالبانو دلته روح المانی باندې خبره لږ جنجالي سوې ده. یسألونک عن الاهله قل، هماغه خبر د امام هغه نه و د امام سیوطي مې چې درته وکړه اتقان کې چې دا جواب علی اسلوب الحکیم نه ده. ځکه جواب علی اسلوب الحکیم خو به هلته و چې صحابو د سبب پوښتنه کړې وایي. صحابو د سبب پوښتنه نه کړې، چا یې کړې؟ د حکمت پوښتنه یې کړې. اتي روح المانی دلته راجګ سوی طالبانو دا میبزي استدرانه ده طالبانو، الله دې دوی باندې رحم وکړي. دوی هغه مزخرف پخوانی هغه بیانوي هیئت اسمان نه چیرې کېږي. اسمان داسې ده لکه پیاز پوټکی غوندې دار پیاز، او د مرکز د عالم څوک د مځکه ده. وروستني هیئت والا وایي چې نوي دا هیئت فکریه د روح المانی زمانه کې راځي، اسلامي هیوادونو ته راغلي. نو هغه زمانه کې وایي چې لمر څوک ده، بس دی وایي که خبردار قرآن و حدیث ته لاړ سئ که نه. دا خبرې دلته کړې ده، دا یوه خبره شوله. او بل طالبانو که تاسې دا بل ټکي ته فکر لیس البر ان تأتوا البیوت من ظهورها، تومره قمقل خلک ولې حرام به یې چې وتړو په دروازه به نه راننوتل کوټې ته، هسې به په شا د دیوال راواوښتل. ولې خاندئ؟ خاندئ ولې؟ نادره ده، رواج ده که نه، دین نه و طالبانو. تاسې هم داسې ډېر رواجونه کوئ، هغو پورې بیا ولې نه خاندئ؟ موږ تاسې په خپل ژوند کې څومره ډېر رواجونه کوو، کوو یې که یې نه کوو، نو هغه رواجونو پورې ولې نه خاندئ؟ یو ورځ مې چاته ویلي په دا داسې چارۍ څه په قبر باندې ټک وي چې خاوره پرې واچي داسې ټک کوي. مل دا ولې وایي دا هلته چې وغورځېږي یعنې جبریل علیه السلام دې خوا ته ډېر نږدې مه راځه که نه. چې چاته وایي چې دا کتاب کې نسته وي د ما د پلارو نیکه دا کار کړی دی، ته په ما بند که که نه. نو پلارو نیکه معتبر سو که دین کم کتاب کې ده؟ زمونږ د حنفي فقه نه، شافعي حنبلي مالکي کې کم کتاب کې ده؟ الله دې وکړي طالبانو چې موږ څوک پرېږدو، رواجونه پرېږدو او رواجونو نه
یو څنګ ته سو طالبان لکه پرون مې درته ویلی او دا داسې نه ده طالبانو تاسې به وایي نه یې پرېږدي انشاءالله تر اوسه افغانستان کې به کله چې 4 رکعته تراویح وکړي بیا به یې څه ویلې سبحان ذي الملک والملکوت سبحان نور به غوږ ورته نیولي په دې کې ثواب شته ثواب خو په قرآن کې ده چې غوږ ورته ونیسي ذکر چې څوک کوي ذاکر ته ثواب ده تسبیحات ویونکي ته ثواب ده غوږ نیونکي ته خو ثواب نشته ولې مولیانو نه ورته ویلې چې تاسې دا کتاب ښه وګورئ چې د ترویحه کې به ټول ناس خلک څوک وایي نو ټول یې ولې نه چا نه ورته ویلې اوس مولیان الحمدلله ورځ تر بلې ده اگر چې اوس هم وایي نه ما پلار و نیکه هم دا ویلی ته ولا کړه علمي میدانونو کې انسانان پې پوهېږي چې هلته د کتاب عبارت وګوري جمع راغلی او یسبحو او یهللو او یقرؤ ټول ښیي طالبانو یو نه ښیي کرا به طالبانو کار را برابر سي ډېر را برابر سوی ده قاتلوا فی سبیل الله قتالو کوي په لار د الله کې الذین لغ کسانو سره یقاتلونکم چې تاسې سره قتال کوي ولا تعتدوا تاسې تجاوز مکوئ په قتال کې ښځې واړه هلکانو سپین ږیري د کافرانو مه وژنئ ان الله لا يحب المعتدین الله نه خوښوي معتدین واقتلوهم ړی کوي حیث ثقفتموهم چېرته مو چې ګیر کړل واخرجوهم من حیث اخرجوکم له هغو ځایونو نه یې وباسئ چې تاسې ویستلي وئ والفتنة اشد من القتل دا شرک دی دوی له قتل نم سخت ده ولا تقاتلوهم عند مسجد الحرام دوی سره قتال مکوي نزدې مسجد الحرام سره حتی یقاتلوکم فی که دوی د سره قتال وکړي په مسجد الحرام کې فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا كچرت دوی منع راوړل کفر نه توبه ویسته فإن الله غفور رحیم وقاتلوهم قتال کوي له دوی سره حتی لا تكون فتنه چې نوي شرک ټول شرک ورکسي ويكون الدين لله او دین ټول د الله دین سي فإن انتهوا وقاتلوهم تاسې قتالو کوي له کافرانو سره حتی لا تكون فتنه چې نوره فتنه موجود نسی شرک د مځکې په سر پاتې نسی او دین ټول د الله سي فإن انتهوا کچیرته دوی منع راوړله فلا عدوان الا على الظالمین بیا عدوان نسته د په ظالمینو باندې